منو ماریا خان او زم مسعود قبیله نه تعلق سو ته بنخیل کوم نه او دلته اینو ګومل یونیورسيټي شي ایم ایس سي کیمستري ډپارټمنټ د کیمستري ډپارټمنټ ایم ایس سي کاوه کیمستري شي ماریا تاسو د جنوبي وزیرستان چې کوم زرانه طالب علم دی په ګومل یونیورسيټي شي هغه نمائندګي کوي په څومره شمیر سره دلته د جنوبي وزیرستان چې کوم زرانه طالب علم دی هغه موجود دی میشه خود تقریبا خونور خود زنی سای او چکی ما هستل شدی هستل شه ویلی چیز هستل شه و سیج تعلیم پرا آقا تقریبا چار پانچ دی بس و دلتا یونیورسیتی شو دیر زیو تی بخواه غنه زنی سای دلتا دی جنکو خصوصا دی فاتا جنکو چی دی حقی مشکلات چی دی فاتا جنکی خو وات مغا چکی ما دو مسئله دو آده مطلب دغی دو چاگه تقریبا پرمیشن نوی او ویسو فاتا خلق شدیر شعور رو غای تقریبا بلی چی پرمیشن غا ایجوکیشن شمخش شور ویس مطلب ایجوکیشن پتارا پروغلل خو دو تا سیکن چی کم پرابلم دای عمالی دای بلی چی دغی پور خپل وطن دل روغلل دغی پواجه دو تا دیر مسئله دو ویس دو تا مالی دیر رو غا دای پرابلم دای دغی پرا چی دو سر مالی غا هاوشی په وزیرستان چې د زرناو تعلیم کچه هڅه هم ډیره زیاته چیټه ده په ګومل یونیورسيټي چې داسې چې کومې نورې یونیورسيټي دي په هغه چې یو زنانه ته په داخله ترلاسه کول څه څومره اساني وي ویس خو دغه هیڅ هم غانشته د مشکلات نشته دی ویل چې نن سبا چې کوم فاټ او سټوډنټ دي ډیر مخشه لړل او ماشاالله مارکس یې ډیر زیات لړل زه خپل چې کومه فاټ نه تعلق ساتل لیکن مو ویسه پرې شیرین اون سا ویسه پرې مو اوور ال میرټ باندې ایڈمیشن کیږي ګومل یونیورسيټي شه زو میرټ باندې او خاصیه یا ویل چې مو مارکس زیات وی اف اس سی شه میټرک شه فرست ډیویژن ای ګریډ او اف اس سی شه ای ګریډ 70% نه اباو ایمو مارکس سی بی ایس سی شه دره مارکس اور ایم ایس سی شه 70 نه اباو ایمو مارکس سی اور ال ز په میرټ باندې مې خپل ایجوکیشن دا سه مطلب فاټا چې سورا سټوډنټ تی وېس په میرټ باندې او خالي التا تعلیمي ادارې ډیر ځات ضعیف دي کمزور دي تعلیم کچه د چاغه ډیر ځات لري دا خپل تعلیم د څنګه داسې مینټین ساتلو دا خو مو خپل تعلیم مینټین کول شي زیات نه زیات مو ابو ولستای بل چې مو ابو ټیچر د ایزام سکول شي گورنر ماډل سکول شي مو ابو ټیچر دی او هغه په حوصله مند او اخ په امداد مند اخ په سپورټ مند زغ دغ جوړ تر رسیدلې یا او ابو متا یو مالی سپورټ یمونه دای کړای ابو ایمو ایجوکیشن شې سپورټ کړای ویل چې ابو ټیچر و غون سبا کې تقریبا مطابق خپل ویلای دی د فټ زنانو د پر اکثر تعلیم لارې بند دي الته کلچرلی بیرډ هم دي الته ادارې هم نه لري هغه زنانه چې الته په علاقو چې ناست دي هغه ته کم داسې نور غټ هرډلز دي یو پرمیشن دی غټه مو په نظریا شي سورا دو فرست پرمیشن دی پرمیشن دو تنه کی جو سیکنډ مالی امداد دی نور خو څه داسې پرابلم نشته سوت وزیرستان زنانه تعلیم ته څومره اکسایټډ دی تقریبا خو ویز ډیر زیو توالی داسې وی چې ډیر کم وی مس میجارټی روغلل ایجوکیشن په طرف هلته یونیورسيټي خو نسته په علاقې چې کم د علاقې سکولونه دي کالجونه دي هغه هم د دې معیار دي چې په هغه کې زنانه له اساني سره تعلیم ترلاسه کولی شي هغه د کلی برستا هلته پروفیشنل ټیچران شته وات شته دی خو خیر داس خاص نشته لیکن چې سوره ها د مطلب دغه علاقې ول خلک دي دغه دلې ټانک وړي خان دلې روغله له دل تخپل ایجوکیشن مینټین کوي او وات داس خاص تعلیمي غان نشته د میټرک پر شته دی لشکي خو ډېر مخشه نشته د مخشه خدای یونیورسيټي تقریبا وزیرستان خلک دي دغه یونیورسيټي ته راځي اخر نه پښتنه په جنوبي وزیرستان شي په فاټاک شي اورال د زرناو تعلیم ام کول دي پر یا پغې چې کوم خندر نه دی هغه ختمول دي پر کم داسې مهم تاسو تجویزونه ورکوي چې هغه تاسو غواړي چې د فاټا زنانه د وزیرستان زرنه هغه تعلیم ته راوځي ان شاء الله دا خو وسو تقریبا روز ویلې چې وس خلک شه شهور روغای او ان شاء الله دا امید دی چې وس فاټا خلک زیات نه زیات ایجوکیشن ته راشي